صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اوہ کسان دی اوہ پا دیو بانے دا اللہ لعنت وریگی او دا اللہ نبی فرمائی چھ دا اوم اسمان دا برن اللہ پا دی لعنت را لے گلے پا دی واو پرادو باندی او دی دا اللہ پا غصہ کے سبا کئی او بیگا کئی دا چوک دی ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ملعون من عمل عمل قوم لوطا دا اللہ لعنت تے پا آغا سڑی بانے کم سڑے چھ دا لوط علیہ السلام دا قوم عملونا کئی و بیاد اللہ نبی وی ملعون من ذبح لغیر اللہ دا اللہ لعنت تے پا آغا سڑی بانے چھ دا غیر اللہ پن نوم بانے قربانیانے کئی ساروی اللہ لئی منخت کئی نظرون من دریم دا اللہ نبی وی ملعون من اتا شیئا من البہائم باغ سڑی دا اللہ لعنت تے چھ دا زناور سر بدکاریو کی او سلورم دا اللہ نبی وی ملعون من عاق والدیه باغ سڑی دا اللہ لعنت وریگی چھ مورا و پلارے دا نافرمانی جو وجن عاق کی چھ دا ما بخل ورکا دا زما بچے ند دمرے مورا و پلار دا خپکڑی بدی سڑی دا اللہ لعنت وری او بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پینزم آغا سڑے دے ملعون من جمع بین امرأت و ابنتها چی یو سڑی اپا نکاح کی یو زنانا و داغی لور جمع کرا لکا موریم والا پا نکاح غستے دا و لوریم والا واغستا دا زمانہ دے جاہلیت کے دا کارونا کے دا پدی سڑی دا اللہ لعنت دا اللہ نبی وی وری او شپگم دا اللہ نبی ملعون من غیر حدود الارض باغ سڑی دا اللہ لعنت دے چی بریدونو کے گوتے وی بریدون آخوزائی یو گٹرالی بلنا و کنڈکتار راتاو دا بلنا دا اللہ لعنت پی وری آدھ دے وضاحت لرازمہ و دا وہ پورا کم ملعون من ادعا الى غیر موالیه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لعنت دے پا آغا سڑی باندے چی آغا دا پردی غلام دعوی کئی مخی غلامانو دار چا بخبلو نتا پا پردی غلام دعوی کی ویدہ زمانی پدی سڑی دا اللہ لعنت وری زمانگا مقصودی ٹکے پا حدیث کی یو دے دعوی پر روایت کرال خو زمانگا ولنے ٹکے دے چھ من عمل عمل قوم لوطا لعنت پاغ سڑی وریگی چھ دا قوم دو لوط علیہ السلام کار کئی نارینا و سرا بدکارے نے کئی بدفیلیا نے کئی علکان زان سر گرزی ساتی داغی حکم زبایانو چھ پا شریعت کے لئے بیگیر الگ گرزول دا جائز دے بارک دا اللہ نبی سویلی او صحابہ کرام دسی سڑی تسوی او تابعینو تسویلی او تبع تابعینو او دے امت اس زمانے علماء داغی پا بارک سوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ثلاثت لا تقبل لهم شہادہ وی دری کسان دی اللہ دی لا الہ الا اللہ نقبلائی دی لا الہ الا اللہ وی دا دریو کسانو دا اللہ نبی وی شہادت دا اللہ الہ الا اللہ دا دی گواہی ورکیا نو دا اللہ نبی وی دا دیو گواہی اللہ الہ الا اللہ ندا قبولا لا الہ الا اللہ دی وی دا چوک دی دا اللہ نبی وی الراکب والمرکوب یو آغا سڑے چی آغا بدکارے نکا یو آغا نارینا چی دا آغا صدا بدکاری کولیشی فعربیت کے دے تفاعل و مفعول وی راکب و مرکوب ہاگا سڑے چی دا دا زناور و پشان پا نارینا و بانی سوریگی دا اللہ نبی وی او آغا نارینا چی آغا دا زناور و پشان تے نارینا و تمائل کیگی پدے بانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا دسی سڑی لا الہ الا اللہ قابل قبول ندا تو سپیکر کوا چاہیا دا عملون سوکی دا مومن دے
بعضې خلک وایي یاره وایي کله مولوي صاحب د جمعې په ورځ سخت مسایل بیانوي موږ سختي نه کوو د الله نبي چې ویلي نو په هغه کې موږ څه نه شو ویلی اوس د الله نبي په 3 کسانو لا اله الا الله قبول نه ده نو زه خو یې 2 کولی نه شم هغه 3 ویلي د الله نبي ویلي دي چې دا راکب او مرکوب دی نو موږ خو وله بله معنه نه شو کولی چې هغه وله دا معنه ذکر کړې ده او ته امت ته بیان کړې ده نو موږ خو یې بدلولی نه شو او چې بدل یې کړله رسول الله صلی وسلم د تخیري کړي چې سحقا لمن غیر بعد چا زما معنی د حدیثو بدل یې کړي دین یې لاله بدل کړو دا د الله تباه و برباد کړي نو دا د الله نبي وایي او دویم هغه سړی دی دویم هغه زنانه دي الراکبتو والمرکوبه هغه زنانه چې یو بل پسې ځانونه سولوي نارینه نارینه له راځي زنانه د زنانه خوالی ځي او دریم هغه سړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي والامام الجرائر او هغه سړی چې هغه د ګناهونو رهبري کوي رهنمایي د ګناه کوي ګناه کېږي دی څوکیدار دی دا ورته ولاړ دی ګناه کېږي دی پرچار کوي رهنمایي نن سبا یې مصداق څه دی دا موبایل والا دا ګناه چې کېږي په کوم ځای کې ګناه وشي کو سپی ته خطی دی دی وله ویډیو کړي کو خر په خره خطی دی دی وله ویډیو کړي کو یو زنانه بازار ته راوتې ده دی به وله ویډیو کړي که یو نارینه چرته خوارته شه او د سماتې ته ناست دی دا د رزیل بچی به ورغلی ویډیوګانې به وله کوي